سلام د خبرونو سرټکی د عبدالرشید دوستم د وروستۍ یو څرګندونو په تړاو د ولسمشرۍ ماڼۍ خبرګون د ولسي جرګې لخوا له اداري فساد سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز د کړنو پر څرنګوالي نیوکه او د پاکستان په بلوچستان ایالت کې د پولیسو پر اکاډمۍ د ډلیز بیت په پایله کې د یو شپېته کسانو وژل کېدل. نن سه شنبه د لړم څلورمه او د اکتوبر 15مه نیټه ده. زه نورمر رحماني مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم. ولسمشر غني باید د نظام په دننه کې عدالت او باور رامنځته او له استبدادي سیاستونو ډډه وکړي. د ولسمشر لومړی مرستیال ادا کوي چې ولسمشر او اجرا رئیس ته یو شمېر نږدې کسان د ملي یووالي حکومت د مشرانو ترمنځ د لانجو د رامنځته کېدو هڅه کوي. عبدالرشید دوستم همدارنګه زیاتوي چې یو شمېر کړۍ غوښتل څو نوموړی ترور کړي، خو د څرګرې ملي ادارې مشر په دې برخه کې له نوموړي سره هیڅ ډول همکاري نه ده کړې. د ولسمشر لومړي مرستیال پر ولسمشر او اجرایي رئیس نیوکې کړې دي. دوستم چې دوه اونۍ په فاریاب کې و په ځینو کړیو یې تور پورې کړی چې د ده د ترور هڅې کړې او هم یې د عملیاتو د ناکامۍ لپاره هڅې کړې دي. حرکت ها یک حرکت های سازماندهی شده هست، یک حرکتی که میخواید که جنرال دوستم ناکام جلوه بده. ریاست امنیت بر ما راپور نمیته خانه شود دوستای دار ما اینم اینجا اینم رقم شده امروز پیسه گرفته شد و احتیاط جانت باشی. نوموړی وایي چې دواړو مشرانو ته ځینې نږدې کسان کوښښ کوي د حکومتي مشرانو ترمنځ درز ډیر شي. یکی اکمر است، یکی سانکزی است، یک رحیمی است. امنا همین شیره سیاه بگه رئیس جمهور هم سیاه میگه سرازدین اعتماد کو هر معاونین سر جنرال دوستم بیاعتماد شو. نوموړی د ده په اړه د چلندونو خبره داسې کوي: معاون اول شاستیم هیڅ رقم معاون اول معاونیت اوله به من رئیس جمهور دادگی نیست و از ما گرفتم نمیتونه. چرا صلاحیت معاونیت اوله یک قبضه خود میگیری؟ یک قدرم خودخواهی، یک قدرم تمرکزگرایی بگویم یا چی بگویم، اگر توی رقم میکنی ما هم یک آدم ما غیر متمرکز گفتم مبارزه کد آمده. دوستم له ولسمشر څخه غواړي چې مطلق سیاست دې څنډې ته کړي او په خپلو ملګرو دې باور وکړي. باید اعتماد باشه، عدالت را در نظر بگیریم، سیاست امیر عبدالرحمن خانی را نکنیم، باور بکنیم، اعتماد بکنیم. ما نه کودتا کار دارم نه دیگه. نوموړی له نړیوالې ټولنې داسې غوښتنې لري: در مجموع و استفاده از پول دوستای بین المللی ما، استفاده از قدرت ملتهای دیگر نکوبن، عدالت در نظر بگیرن. دوستم یاد خبر په داسې حال کې کړي چې پرون د ښې حکومتولۍ په برخه کې د ولسمشر استازي احمد ضیا مسعود هم پر افغان ولسمشر د قوم پالنې تور پورې کړی وو. په همدې لړ کې ولسمشرۍ ماڼۍ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په حکومتي مشرانو د عبدالرشید دوستم وروستۍ نیوکه غندلې ده. د ولسمشرۍ ماڼۍ خبرپاڼه کاږي چې ښاغلي دوستم په دې ډول څرګندونو سره د افغانستان د دښمنانو ویجړوونکو کړنو ته موکه رامنځته کړي او په دې تړاو عدلي او قضایي بنسټونه اړ دي څو خپلې پلټنې پیل کړي. خبرپاڼه زیاتوي چې ښاغلي دوستم ته نه ښایي څو خپلې غوښتنې او نیوکې په مجازي چاپېریال او د حکومت له چاپېریال څخه لرې په ډاګه کړي. د امنیتي بنسټونو مسؤلین کاري وړتیا نه لري او ولسمشر باید په دې تړاو سمه پریکړه وکړي. د ولسمشر لومړی مرستیال وایي د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونه په فساد ککړ دي. نوموړی زیاتوي چې ولسمشر په کار پوه کسان څنډې ته کړي دي.
امنیتی او دفاعی لوړپوړو چارواکو د کمزوري مدیریت پرله پسې نیوکې. د ولسمشر لومړی مرستیال د ملي دفاع وزیر کمزوري او ناتوانه شخص بولي او ټینګار کوي چې ولسمشر په کار پوه خلک څنډې ته کړي دي. وزیر دفاع بیچاره د پای ګشته نمیتونه، ګپ کلهشي تر شده مانده، یک تجدید نظر بکنن. کسایی که توانای کار داره اونا را یا به نام جمعیت یا نام شورای نظار یا به نام هر چی که نام ماندن اوسی کده مانده. گفتم رئیس جمهور از این سیاست کوچک، سیاست زیر پا ابتاده نپیچند، سیاست ملی منطقوی بکنن، جهانی بکنن، دوستایش سرش باور بکنن. جنرال عبدالرشید دوستم د کورنۍ او چارو وزارت په فساد د ککړو کسانو څخه ډک. وزیر صاحب داخله پاک که همه قرارگاه تا اطراف شده ای چه بکارد؟ روزی تشفات باشه شانه سرخ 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 گردنش در یخن جای نمیده، از چه بکارد او رشوت خورا؟ په امنیتي ادارو کې د لوړپوړو چارواکو د کمزوري مدیریت په تړاو نیوکې په داسې حال کې مطرح کیږي چې اوس مهال په هیواد کې د جګړو لمن ډېره پراخه شوې ده. تاسې وګورئ هلمند په سکوت کې دی، په درو حوزو کې د جنګ د یوه حوزه پاته ده، روزګان په دغه حالت کې دی، قندوز په کم حالت کې دی. آیا زه داسې په دې زما ته یو سوال پیدا کېږي چې داسې خو به نه وي چې دا سره داسې چا فیصله کړې چې دا زموږ ولایتونه لکه کندوز، هلمند، روزګان او دا منطقه دوی په لاس ورکوي؟ د ولسمشر لومړی مرستیال خبرداری ورکوي چې امنیتي او دفاعي ادارې باید سیاسي نه شي او دغه کار د هیواد د پوځیانو په حق کې ستر خیانت بولي او د امنیتي ځواکونو د زړه توري کېدو او ستومانۍ لامل کیږي. افغان ځواکونو د کندوز په شاوخوا سیمو کې چانیز عملیات درولی دي. د مشانو جرګې رئیس د خبرې په کولو سره وایي په کندوز کې د افغان ځواکونو د عملیاتو دریدل د طالبانو د پیاوړتیا لامل کیږي، خو د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونه پیاد ولایت کې میشت افغان ځواکونو ته امر کړی چې د تیارسۍ په حال کې وي. طالبان د کندوز د یو شمېر سیمو له نیونې وروسته په شا وتنبول شول، خو اوس د مشرانو جرګې منشي خبرداری ورکوي چې افغان امنیتي ځواکونو د کندوز ښار په څنډو کې د طالبانو د لمنځه وړو په موخه د عملیاتو د ترسره کولو پر ځای پوځي عملیات په ټپه درولي دي. مخالفین حضور دارن، وزارت محترم داخله، وزارت محترم دفاع عملیاتشان توقف دادن. خواهش جدی ما ای است که با استفاده از این فصل ای عملیاتشان به غرض پاکاری ادامه بدن. د ولسمشر لومړی مرستیال په دې باور دی چې ولسمشر او شاوخوا کسان نه غواړي څو کندوز د طالبانو له شتون څخه پاک شي. چرا روان نمیکنه ما را؟ ما اینمی توانایی را داریم، اینمی بسیج و سازماندهی اینا را داریم. از تو مردم کندوز میگه نفرت داره، این چی میگه اساسیات ها را خلق میکنه. این چی؟ کی نفرت اساسیات داره؟ آیسای داره. کی اساسیات داره؟ همه طالبا داره. کی اساسیات داره؟ خودتان اساسیات داری دوار. راپورونه کاږي چې په کندوز کې امنیتي ځواکونو د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارت لخوا امر ترلاسه کړی دی څو د تیارسۍ په حالت کې اوسي. باورونه دا دی چې د ژمي په رارسېدو سره که چیرې په کندوز کې د طالبانو د لمنځه وړو په موخه جدي تدابیر ونه نیول شي، د راتلونکي کال په پسرلي کې به په کندوز ښار کې امنیتي ننګونې لا پسې ډېرې شي. مشانو جرګه هڅه کوي څو د حکومت په دننه کې شته لانجې حل کړي. د مشانو جرګې اداري پلاوی وایي که څه هم په هیواد کې د جګړې اور تو دی، خو حکومتي چارواکي هڅه کوي څو په یو بل تخریب کړي او د دوی دغه کړنه د ملي ګټو پر خلاف ده. د حکومتي چارواکو ترمنځ د اندونو مخالفت ډېر شوی دی. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي وایي د افغان حکومت ګډوډ سیاست د دې لامل شوی څو په هیواد کې جګړې زور واخلي. دا زموږ امنیتي ځواکونو باندې ډېر منفي تاثیر لري، په ولس باندې ډېر منفي تاثیر لري او د دې په څنګ کې د بیکاري باندې ډېر منفي تاثیر لري. دوی ټینګار کوي چې د یو شمېر حکومتي چارواکو غیر مسؤلانه خبرې به په هیواد کې د نفاق اچونې لامل شي. لوګر خلک رایه ورکړه، پښتنو ورکړه، تاجکو ورکړه، ازبکو ورکړه، اول نه یې پته ورسېده. نو د یوه مشر دپاره چې د یوه قومي یا مثلا پسندي خبرو کې مثلا داسې هغه کې دا د نظام پشل دي،
اگه اینا وحدت و یک پارچگی در مابین خود ایجاد نکنند، اگه اینا خون و درد و رنج مردم مظلوم افغانستان را در نظر نگیرند، باور بکنیم که در این کشتی شکسته همه از اینا نابود میشوند. این بار مردم افغانستان هوشیار هستند، اینا مردم افغانستان دیگه اون مردم ساده و سلیم فکر نکنند. یو شمیر نور سناتوران په دې باور دي چې د هیواد په ولایتونو کې د حکومتي چارواکو لخوا ګمارل شوي کسان د خپلو مخالفتونو له امله په ولایتونو کې د سیمه ییزو حکومتونو پروسه له ګډوډۍ سره مخ کړې ده. تعصب است که اونا سر بر یک سم یک ولایت و افراد و اشخاص سرمایه گذاری میکنن و به سایر اقوام توجه ندارن. د مشران جرګې لومړی مرستیال د دې مخالفتونو پر حل ټینګار کوي. ما بدیل از این نظام فعلا نداریم، اگر شما بدیلش کسی دیگر دارین این اختلافات دامن بزنین و ما متیقن هستیم که ما بدیل از این نظام نداریم. دا په داسې حال کې ده چې تل لوړپوړي حکومتي چارواکي د حکومت په لوړو او منځنیو څوکیو کې د ګمارونو په تړاو پښته مخالفتونو تورن شوي. داعش باید په افغانستان کې تر خپل شتون وړاندې وځپل شي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي او پوځي شنونکي وایي حکومت اړ دی چې د راتلونکي په سرلي تر رسېدو وړاندې له امریکې او ناټو سره د ګډې همغږۍ په ترڅ کې داعش ډله وځپي. د یوه وروستۍ میاشت کې د ملي یووالي حکومت لوړپوړي چارواکي چې د ولسمشر د لومړي مرستیال څخه نیولې د سامون او ښې حکومتلۍ په چارو کې د ولسمشر د ځانګړي استازي پورې د راتلونکي کال په پسرلي کې د خراب امنیتي وضعیت په اړه خبرداری ورکړې دی او د هیواد په شمالي ولایتونو کې د ډیرو داعش جنګلیو شتون د اندېښنې وړ بولي. به شما معلومه است که داعش یا د سوریه یا شکست خورد. انحال کلی نمی شکست خوردگی یا شاید به طرف افغانستان و شاید در بهار آینده جنگ های بسیار شدید باز در کشور ما شروع شد. په همدې حال که یاد موضوع د مشرانو جرګې یو شمېر غړي هم اندېښمن کړي دي. د پچیر او کار په منطقه کې بر پچیر کې تقریبا د سیو چې د 1500 نه زیات کورنۍ چې د داعش په نوم باندې د پاکستان فوز او ملیشه راغلي ده، د ورمسو د افریدو د لورته نور د پاکستان بعضي خلک چې د پنجاب بعضي پوځیانو دا پکې دي، د داعش په نوم راغلي د خلکو کورونه یې لوټ کړل، د خلکو مالونه یې لوټ کړل. هیله مې دا ده چې حکومت په دې کې ډېره توجه وکړي. زه وایم چې دا خطرناک ترینه ډله ده. که دا دلته قوت پیدا کړي خو سیاسي او پوځي شونکي د دې ډلې د پوځي کړنو د پراخېدو لامن د ترهګرو ډلو د لمنځوړو په برخه کې د افغان حکومت او ملګرو هیوادونو د جدي ارادې نشتون بولي. 15000 نیروی ناتو و امریکا در افغانستان وجود داره. آیا 15000 داعشی وجود داره؟ نه خیر. پس چرا نمیکنه اگر زیر کاسه نیم کاسه نیست؟ داعش طالب یک پروژه منطقوی است، داعش یک پروژه جهانی است. من باور دارم که کشورهای غربی تلاش خواهد کردند که به نوی داعش را از طریق شمال به آسیای میانه ببرند. وړاندې له دې د ولسمشر لومړي مرستیال هم د راتلونکي کال په پسرلي کې د هیواد شمال ته د 1500 داعش جنګیالیو له استولو خبرداری ورکړ. د ولسی جرګې یو شمېر غړي له فساد سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز د کړنو پر څرنګوالي نیوکه کوي. دوی زیاتوي دې مرکز تر اوسه په فساد د هیڅ ککړ کس نوم نه دی پړه کړی، خو لویه څرنګوالۍ له فساد سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز لاسته راوړنې د پام وړ بولي او زیاتوي چې په یاد مرکز به ډېر ژر له فساد سره د مبارزې په برخه کې خپلې څېړنې رسنیزې کړي. له فساد سره د مبارزیات دی او قضایي مرکز چې د دولتي چارواکو د فساد دوسیو ته د رسیدګۍ مسؤلیت له ځان سره لري له نیوکو سره مخ دی. ویل کېږي دې مرکز له کله چې جوړ شوی دی هیڅ فاسده څیره خلکو ته نه ده معرفي کړې. اونا کسانی هستند که واقعا در سالهای گذشته پیسه ای که به ملت افغانستان آمد اونا بنا بر پروژه یا صد نام دیگه جیبا خورپور کردن و او پیسه به جیب از اونا رفت. اندونه داسې دي که چرته دا مرکز یو ډول ځان تیر کړي د خلکو پر وړاندې به شته باور هم له لاسه ورکړي. بعد از روز اولی که اینا آغاز به کار میکردن ده هر هفته اینا کنفرانس های مطبوعاتی رو دایر میکردن و مردم افغانستان رو واقف میساختن از اجراتشان. چی میکنن؟ به کجا میرن؟ از کجا شروع کردن؟ آیا بازم فرنگ مسئولیت حاکم است این مرکزم؟ یه ایست که اینا بدون تبعیض قانون سرتمام اتباع افغانستان یکسان تطبیق میکنند. خو لویه څارنوالۍ د دې مرکز لاسته راوړنې بې سارې بولي او وایي ډېر ژر به یې پایلې له خلکو سره شریکې شي. در راستای گرفتاری اشخاص و تحقیق قضایا
دستاوردهایی را داشتند که ما قبلا هم خدمت شما موضوعات عرض کردیم. از اون جمله میتونیم 16 موضوع و قضیه که از مقام ریاست جمهوری قبلا به سارنوالی مواصلت ورزیده بود غیر از رسیدگی و انجام تحقیقات لازمه، 8 موضوع ازی یا 8 قضیه ازی شامل صلاحیت های رسیدگی سارنوالی اختصاصی مبارزه با جرایم سنگین فسادداری میشد که این 8 موضوع تحت تحقیق ازی قرار گرفته. ډیرای وای دا مرکز باید د فاسد چیرو نمونه رسنیس کړی او هم د سزا ورکړي. شاوخوا و میلیونه افغان کډوال له هیواد څخه بهر ژوند کوي. د کډوالو وزیر وای د دې سربیره 1 میلیون افغانان د هیواد په دننه کې بیځای شوي دي. په همدې لړ کې د مشانو جرګې رئیس ټینګار کوي یوازې د شعار په ورکړې سره نشي کیدای چې د افغان کډوالو ستونزې حل شي او باید په دې برخه کې کوټلۍ ګامونه پورته شي. هر ورځ په لسګونو افغان وګړي هیواد ته راستنیږي. د کډوالو چارو وزیر د راستنیدونکو لپاره د مناسبو او غوره امکاناتو له نشتون څخه خبره کوي او هیواد ته د دوی راستنیدل د اندېښنې وړ بولي. ای چالش زمانی به یک فرصت تبدیل میشه که دولت تماس زنده و فعال خودش را با مهاجرین در سراسر دنیا داشته باشه. په همدې حال کې د مشرانو جرګې رئیس وایي په شعارونو سره نشو کولی د کډوالو او راستنیدونکو شته ستونزو ته رسیدګي وکړو. نوموړی ټینګار کوي چې د ملي یووالي حکومت مشران دنده لري څو د کډوالو د شتن او د حال په موخه اړین پروګرامونه پلي کړي. زما تقاضا د ولسمشر او د حکومت او د مهاجرینو وزارت او د ټولو نخبګانو د رسنیو نه ده چې د هغې مهاجرت مخه ونیسي چې د قلعه تعمیر فلاټ او بلن منظر نزی او مهاجرت کی ولی کی سربیره پر دې د جای رئیس دویم راستیال مانی چشته بیروزګاری بی وزلی او شته نخواله د دې لامل شوه چې افغان وګړي نور هوادونو ته کډه شي. امید بیا فرینیم، کار بیا فرینیم، امنیت بیاریم و وحدت ملی بیاریم تا کسی از وطنشان دل سرد نشوند و به مهاجرت اقدام نکند. حتی اکثر ای آقا کوم منزل سی په نظر کې نیولای دغه منزل ته هم نرسیږي، یا غرق کیگی یا لا یخنی مری یا تر واورو لاندې کیگی او یا هم په بحر کې د مایانو خوراک ګرځي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې د کډوالو چارو وزیر ویلی و په دې وزارت کې د کافي بودیجې نشتون د دې لامل شوی څو دوی ونشي کولی د راستنیدونکو کډوالو او کورنیو بې ځایه شوو د شته ستونزو حل ته رسیدګي وکړي. په افغان حکومت کې د پالیسۍ نشټوالی د میرمنو ونډې د کموالي لامل شوی. د ښځو چارو وزارت په نوي راپور کې راغلی چې د ملکي خدمتونو په قانون کې د ګمارنې لپاره نامناسب شرطونه او د ګمارنې په کمیټو کې د میرمنو کمرنګه ګډون په حکومتي بنسټونو کې د میرمنو د شتون پر وړاندې جدي خنډ بلل کیږي. د ښځو چارو وزارت نن په کابل کې د ښځو پر وړاندې په کاري چاپیریال کې خنډ تر نامه لاندې نوی راپور خپور کړ. د دې راپور موندنې ښیي چې په حکومت او فرهنګي شوراګانو کې د پالیسۍ نشتون په حکومتي ادارو کې د ښځو د کمرنګه ګډون لامل شوی. شرایط استخدام در قانون خدمات ملکی، چالش های پروسه نظارت در استخدام، حضور کمرنگ زنان در کمیته استخدام، نبود فرصت ها و تحصیلات خدماتی، وظایف تخصصی و محدودیت های فرهنگی را به حیث زمینه های مشکلزا بررسی نموده. په همدې حال کې میرمن نظری په ادارو کې د ښځو ځورول په حکومتي ادارو کې د ښځو د ګډون پر وړاندې مهم لامل بولی. زور اذیت در ادارات دولتی وجود داره. بعضی فامیلات اولادای خود نمیمانند، دختران خود به کار و وظیفه نمیمانند. لدې ټول سره سره د ښځو د ظرفیت لوړولو پروګرام رئیس د دې ادارې یو مهم هدف تر 2000 شلم کال پورې د ښځو د مشارکت کچه 30% لوړول بو. د ښځو د ظرفیت د لوړاوي پروګرام په درې ځانګړو برخو کې کیږي. لومړی په حکومتي ادارو کې نږدې 3000 ښځو ته د کاري زده کړو د پروګرامونو جوړول، د ښځو لپاره د مناسب کاري چاپیریال برابرول، او په حکومت کې د ډیر ګډون په موخه د سیمه ییزو کارکوونکو د ملاتړ راجلبول رانغاړي. ویل کیږي چې دغه راپور د 19 وزارتخونو او د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې په ګډون د ملکي خدمتونو د 178 کارکوونکو سره د خبرو اترو په پایله کې جوړ شوی دی. نړیوال خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته په پاکستان کې له شوې چاودنې پیل کړو. We'll be right back.
اوس هم څو نړیوال خبرونه. د پاکستان په بلوچستان یالت کې د پولیسو پر اکاډمۍ د برید له امله شاوخوا 16 کسان وژل شوي او 140 نور ټپیان دي. پاکستانی چارواکو ویلي چې دوه ځانمرګي بریدګر د خپلو واسکټونو تر چاودنې وروسته وژل شوي او یو بل هم د پاکستانی ځواکونو لخوا وژل شوی دی. د دې پېښې ټول وژل شوي د پولیسو اکاډمۍ زده کوونکي وو. د روسیې دفاع وزارت په ډاګه کړی چې د یاد هېواد الوتکو په تېرې وونۍ کې پر حلب ښار برید نه دی کړی. د روسیې چارواکو په خبره لیاد ښار څخه د ولسي وګړو د وتلو لپاره پخوانۍ لارې پرانیستې دي او ولسي وګړي کولی شي له دغو لارو د ګټه اخیستنې په ترڅ کې له ښار څخه ووځي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو ورځو کې پر حلب ښار د روسیې الوتکو د بریدونو په تړاو راپورونه خپاره شوي وو. ملګرو ملتونو د میانمار له حکومت څخه غوښتنه کړې څو په یاد هېواد کې د مسلمانانو د ځورونې په تړاو پلټنې وکړي. د راپورونو له مخې د میانمار په راخین ایالت کې چې اوسیدونکي مسلمانان دي د نهو سرحدي سرتیرو له وژنې وروسته د مسلمانانو ځورونه ډېره شوې. ویل کېږي په دې وروستیو کې د بودایانو لخوا د مسلمانانو وژنې اندېښنې ډېرې کړې دي. اقتصادي خبرونه هم شته خو تر ځنډ وروسته. اوس هم تو اقتصادی خبرونه. د نهو روغتیایي مرکزونو او روغتونونو د ودانیو د جوړېدو تړونونه له خصوصي شرکتونو سره لاسلیک شول. د عامې روغتیا وزیر وایي پر دغو پروژو 238 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې د افغان حکومت او هند لخوا ورکول کیږي. ویل کیږي دغه پروژې د هیواد په 5 ولایتونو کې به پلی شي. د عامې روغتیا وزارت په غور، میدان وردګو، کندهار، بغلان، نیمروز او کابل کې د نهو پروژو تړون له خصوصي شرکتونو سره د 238 میلیون افغانیو په ارزښت لاسلیک کړ. د عامې روغتیا وزیر وایي په دې پروژو کې د دوی پلان شوي پروژې چې په لړ کې به روغتیایي خدمات معیاري شي شامل دي. وزارت صحت عامه دولت افغانستان مسؤلیت داره تا تمامی زیر ساختارها را استاندارد تبدیل کنه، ساختمانش را تکمیل بکنه و عرضه خدمات با کیفیت برای مردم افغانستان عرضه کنه. به خاطر اینکه خود زیر ساختار و یا ساختمان مراکز صحی یک اصل عمده است و یک اصل اساسی برای بلند بردن کیفیت خدمات صحی در افغانستان است. نوموړی په تیر کې د روغتونونو له ودانیز کیفیت څخه خوښ نه دی او له تړون کوونکو غوښتنه کوي چې باید با کیفیت مواد پکې وکاروي. بعد از مدت بسیار کوتاه این ساختمان ها یا خراب شده یا کیفیت خود دست داده و حتی در بعض جای ها شاید سقوطش هم بودیم، یک سال هم دوام نکده. از این لحاظ است که در قسمت بلند بردن کیفیت هم مسئولین ساختمانی و تدارکاتی ما توجه جدی میکنه در نظارتش و هم از شما ما خواهشمندیم که در کیفیتش و ساختارش طوری کمک کنین مثل ازی که به خانه خود میکنین یا خانه خود اعمار میکنین. ویل کیگی تر دروی میاشتو پوری با در ننگرهار در شپک سو بیستریز روختون، پنشیر در سل بیستریز، زابل در سل بیستریز، در جوزجان در سل بیستریز او در پروان در سیاگر دولتوالی در پنزوز بیستریز روختون در جوریدو چاری هم پیل شی. او د پای خبر دا چې د کابل په ومه ناحیه کې د 1.8 کیلومتره سړک د جوړېدو چارې پیل شوې. د دې ناحیې مسؤلین وایي دغه سړک د 200,000 ډالرو په لګښت سره تر راتلونکو اوو میاشتو پورې ګټه اخیستنې ته سپارل کیږي او د یادې سیمې د اوسیدونکو شته ستونزې به حل شي. د کابل ښار د ومې ناحیې مسؤلین وایي دا سړک چې 1.8 کیلومتره اوږد دی تر اوو میاشتو پورې به یې کار د 200,000 امریکایي ډالرو مرستې په لړ کې چې یادې پیسې د هبیتات په نوم اداره ورکوي بشپړ شي. سنگ مردم طوری ما در نظر گرفتیم که اقتصاد و ظرفیت اقتصادی مردم در نظر گرفته شده، یعنی عملا مردم در کار میگاریم که 5 الا 25% باید مردم سنگ باشه. ویل کیږي دا دې سړک له جوړېدو سره سم به 2,000 کورنۍ له ستونزو خلاصې شي. در حدود 1,207 فامیل زندگی میکنه در این قسمت در بالا سرک. بسیار مشکلات مردم در این قسمت رفع میشه. در مقابل هر نوع ناهمنی ها ما استادگی میکنیم به خاطر تطبیق پروژه، تطبیق پروگرام انشاءالله کاملا آماده خدمت و همکاری هستیم. در سیمی خلق وای پا تیر شوی کال که پر دی سڑک دیر وزن لرون که موتر تلی او راغلی و چی خراب شوی و خلق لستون دو سر مخو.
د اقتصادي خبرونو پای اوس هم د کابل په بازارونو کې د افغاني پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بای او په پای کې هم د هوا په اړه کلی معلومات. د نن شپې خبری ټولګه هم دومره وه. خاده او بریلی اوسئ.